مونږه دا اوس سیټینګ ته ځو مونږه سیټینګ دا اوس مونږه اکاؤنٹ کلیک پکو دا اوس مونږه دا ټول آیډي نه جوړې تقریبا اډ اکاؤنٹ ته ولاړ شو دینه پس مونږه دا ګوګل آی ډي جوړو دا دی با ګوګل باندې کلیک کو دا اوس دا سرکل اون راشي دا اوس یو سات پس پتا کی ریکارډینګ اوس کیږي دینه پس پوس یو منټ دا اوس ریکارډینګ کیږي नेट स्लो है कौन है तो मैं काट लाऊंगा भाई वीडियो काट के दोबारा भी जोड़ लाऊंगा फिलहाल دا اوس مونږه مخه ته پیج راغلی کریکټ اکاؤنٹ ایمیل فون نمبر دا اوس مونږه دوباره جوړو دی باندې کلیک کومه کریکټ اکاؤنٹ کریټ فارمایز دی باندې مونږه کلیک کو دا اوس مونږه نوی آی ډي جوړو دلته نیکسٹ دلته مونږه خپل نوم چې کوم آی ډي مونږه جوړاو کنه هغه ولیکو اوس نیکسٹ د مونږ ته راشي تاسو عمر دغه ټول وبکې مونږ ولیکو عمر میاشتې دا ورځې او دا سال او بیا مونږ لاندې راشو فیمیل سړی کو ښځی مونږ په سړي باندې کلیک کوو نیکسٹ لکه یوزر خپل آی ډي کوم نوم چې دی هغه دلته ولیکه یوزر نیم چې کوم مونږ خپل نوم هغه کلیک کوو یاد رکھنی ہے دا به مونږه یاد ساتو دا مونږه هیرون نه پکار دی باندې مونږه آی ډي جوړیږي اګو نیکسٹ وګو دا اوس مونږه پیل استعمال شي ونه دین لاندې وګوره دی کوډ راغلی هغه کوډ به ملاو کو دا اوس نوی آی ډي راغلی نوی نوم دی بیا به نیکسٹ کو دلته کې خپل پاسورډ ورکړئ چې کوم تاسو خپل زړه غواړي هغه پاسورډ ورکړئ دلته زه خپل پاسورډ ورکوم دا اوس دوباره به دلته کنفرم وي چې تاسو ته پته وي چې دا مونږه کوډ دی دا اوس لوډینګ کړي دا اوس مونږه آی ډي جوړه شوه دی یس د لاندې ټول نه لاندې چې راشي دې باندې به کلیک کړئ دا مونږ آی ډي جوړه شوه نیکسٹ به ووایئ بیا به لاندې راشي بیا به دې باندې کلیک کړئ साड़ी प्राइवेसी है नोटिफिकेशन है ਅਸੀਂ ਪੜ ਲੈਣੇ ਹਨ دا چې کوم نوټیفیکیشن دا به ټول مونږ پړاو کنه هغه نه لاندې چې راشي به په هغه باندې کلیک کو تقریبا ਸਾਡਾ اکاؤنٹ بن گیا دا اوس مونږ اکاؤنٹ جوړ شو دی اوس لوډینګ کی دا اوس تیار شو مونږ دا اوس جوړ شو بیک اپ لانا ته ٹھیک ہے نہیں تینو بند بھی کر دا بیک اپ چې لګوي د ګوګل دا کولاو پرې دی کو بندوي خپل مرزي مې چې بند وي صحیح ده بیا کلیک کې مخ کې بیا مخ کې کلیک کې دا اوس آی ډي جوړ شو
میں کہ پلے اسٹور تے آئی ڈی او لگی پلے سٹور باندې آی ډي جوړ شو دا اوس پلے سٹور آی ډي تیار ده ہے تھوڑی آئی ڈی دا اوس مونږ آی ډي جوړ شو اون اتھوں کوئی بھی اسی اپلیکیشن او دے چې رہا دې ځنه کم یو اپلیکیشن څنګه دا کم چې واتس اپ ته دغه کم یو دغه چې کلیک کوئ انسټال کې هر څه دې ځنه کیږي اسی اگلی ویڈیو فیس بک دے بارے بناؤں گے اوس مونږ دا بل آی ډي فیسبوک دپاره جوړو